دور د پیسې دی جون ډیر به مزه دی دور د پیسې دی جون ډیر به مزه دی چې چانه چې تاسو کوم بازارې زری دی نن مې دې زړه په سر درد به اندازې دی چې مرګ ته نږدې شي مرګ هم را نږدې دی مرگ ته نږدې شوي و مرگ هم را نږدې دی چې نن به منیر نه چیړی دی نن به نه شیړی دی د یو غزل نه مې مطلع بل نه مقته راواخله د یو غزل نه مې مطلع بل نه مقته راواخله زه چرته ورک یمه ما وګوره ډیوه راواخله ته په ما دومره غمجنې ساقي جانه یاره ما ته کاسه مه نیسه ما پسې که ته په ما دومره غمجنې ساقي جانه یاره ما ته کاسه مه نیسه ما پسې توبه راواخله ستا په خبرو خوب راځي خو ته خبرې کوه مور زه د غېږ کې اوده کېږم پهپې سره ستا په خبرو خوب راځي خو ته خبرې کوه مور زه د غېږ کې اوده کېږم خو قیصه راواخله او سړیه ما په تنده وویله چې هر څنګه یم سړیه زه پسې خو چرته یې نه خلک خپلې فاصلې وخي لګیا دي خلک خپلې فاصلې وخي لګیا دي پښتانه یو بل له خپې وخي لګیا دي خدایه ښکلی باران وکړي موسم یخ کې پېغلې ځان ته بې پټې وخي لګیا دي خدایه ښکلی باران وکړي موسم یخ کې پېغلې ځان ته بې پټې وهي لګیا دي هغه ما تا ده چې یوې شراب حرام دي هغه خلک خو کاسې وخي لګیا دي ستاسو خار دی خو سینګار دی چا په سر دی دانه به ویل چې وخی لګیا دي منیر جانه لیونیه ته یې نه اورې لیونی درته نارې وخی لګیا دي.